إزام جار ما بدي أم جار بيم زد لك كم زي فايسة وقول بيزار أجان مر أك كذي كارا ولا كارا ما بابارا لا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم اواز اعظم تاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا قدر مند راغلیو کیتیاڑے تا پ کیتیاڑے کی د محمد زمان مرحوم پکور کی ناسیو محمد زمان مرحوم کم چے دنن سمو دوڑان دے بھاق رسے دلے دے پنزل ریانی او یوزوی تی پات شوی دے چاغه حمدا سے ساده مزاج ا بولا غن تکا کی دے دی بچانو کیو کا کی دا سے ہم چ پروگرام د شروع کېدو نه ډومبې تپوسونه پوښتنې هم کولی نو وایي چې دا یو کاکی کوئی دن شوي دا غم د پروګرام نه پاسوله مقصد دقه یو بچی د پنځه خویندو ورور دی په دې کور کې ډېر داسې سختې دي ډېرې زیاتې داسې دردونه دي ډېرې داسې سلګۍ دي که هر هغه دیوال دی هغه تنبه ده که هغه کړکۍ ده هر یو سیز دا وایي چې دا هم په کیمره کې د قید کولو منتظر دی کور لږ او ساری قدیمه زیاته د ولې چې دلته به تاسو ته ډېر داسې سیزونه ښکاریږي چې هغه ډېر د سختې سره دي د کور کې نور څومره سختې دي نور څومره تکلیفونه دي څومره دردونه دي ولې چې آمدن نشته و کسان ژوند کوي د کور کې په څه باندې دا بچیان سرته رسیږي او دا خورای درې بچیانو دپاره څومره سختې تیروي دا وخت د پروګرام د تمهید نه مخکې د خورې کمی اوخکې کمی سلګۍ دي کوشش کوو چې دوی سره یو خبرې وکړو د دوی د ژوند په اړه د دې بچیانو نه یو څو پوښتنې کوو چې ژوند کې څومره سخت دی او څومره ستونزې لري خورې اسلام علیکم وعلیکم السلام خورې درته محمد زمان مرحوم به څه کار کوو سونه وخت د مرګ شو هغه دوه نیم کاله وشو دغه دیاړ بې کوله بس زمونږ ګزاره به پ کېدن بس د سوي چې بیخي به صدارا کې امنه لګي او د سیل دی چې دغه یو ټیم ډوډۍ بیا مینې نو بل ټیم د مې خدای سي چل بکوم بس اوس په بیا څه کومه او نا جوړه یم څه کار وکړم د چا څه سوله پیرا وړم چې نه جو بیا د خسي ناسي ګول دې مې خرابې دي دغه سر ته مې ټینشن ډېر زیات لګېدلی دغه د مزغو ګولۍ خورمه ډېرې ګرانې دي ډېرې سختې دي او ما تېرې کړلې او تېرېږي را باندې ټولې جنکۍ دي دوی به ودونه لګي او د دوی بر څه لګي څه به وسه کوم دغه یو هلک دی هغه بیخي قمقد دی سره په څه پوهېږي ناسې وجود یې ټول پړسېدلی مخې دا یو پړسېدلی دا بل ښکته دغه به کله غټېږي خورې کور خو دا چت خپل دی چت لاندې خو ناست یې خو دا بچیان خو به څه غواړي څه خوراک سکاک لګي علاج لګي د بچیانو تعلیم لګي کم ځای نه ستاسو پیسې راځي او په څه باندې ژوند کوئ دې کاکیانو دپاره څه کوي دغه شان بس ناست یې سناسی نو څه دغه چیزې د سارې د اغېزې پورې پسې ځم داسې جاړې وایي ما له پیسې راکړه یو هم وایم بل هم وایي زه هم جاړم او دوی هم جاړې وایم زه دله کم ځای پیسې وګورم خورې دا خو داسې هم وي که نه اکثر چې داسې پروګرامونو کې مونږ کینو نو خویندې وایي دغه یو بچي ته ژوند کوو ستا خو پنځه لوریانې دي مشران دي یو کاکی پکې دا د کوی دنده بلس به واده غواړي سختې خو ډېرې دي یو کاکی دی هغه هم وایي ته ساده دی د هېڅ نه خبر نه دی ژوند ته څه امید باندې تیرې څه تمه لرې چې داسې به څنګه ورځې راشي چې ژوند به لږ په راحته شي کم امید غټ تاسو ته په ژوند کې ښکاري دغه یو دی هغه همداسې دی نو څه به کوم څه به بیخي قمقل دی نه کمه نه د علاجونه ولا کومه نښه کېږي وجود یې ټول پړسېدلی علاج د کم ځای نه کوي خورې دی بچی له دا به ریکارډ ته بوزو دا غل پیسې د کم ځای نه کم ځای سمې پیسې نه سم د وای ولې کغه نه نیمه را والا مې نیمه پاتې شي بیا د سر اعظم وای دی له پوره علاج وکي نو څوک ولا وکي او په مخ کې پر څوک لګیدل نه
خپل کې دې بچان د پاره سفر د مزدوري س سختي س ستونزې دې دروازې نه بهر ور لوزي نه زم ولا چاله و جل چوم او چاله س کوم او چاله پر دې کار وکم چې راشم یو بیا نه جوړم مې د سینا جوړم مې ګول دې مې خراب دې د سی نه ډوډۍ خورم یې سم نه د خسي کټ وخې جام سم سم سخت یې را باندې په وجود باندې دا ور د بلول زه نشتی بل س نشتی د غیب زګې د پاره کې پر دې غوا ولاړه پر دې غوا مې را وستې باندې ورول پکې چې چې یا سکوم سورچې په مخ باندې سورچې به سکو د سې شو چې سم بیا دا غوار ال چارا وستې جدا وز د ور په لغه کې د غام را ولېګي درګي ټول خراب شوی را مات شوی را ولې ان دا ور زشته د خشانت نه سې چې مبارانې نو بیا دا واړه د سینا سي د سره سره په خونه خرمنو خوري خبري تاسو اوريده څنګه چم تاسو ته پروگرام پاول نه برخه کې وي چې هر یو سیس داسې دی چې هغه په کیمرا کې دراويستو منتظر دی چې دلته کې هم درد دی دلته هم تکلیف دی او دلته هم سخت ده خوري خبره چې کوم د غوا وکړه دا ور په کیمرا کې کوم غوا ودرولې د دې بچانو به سرو چاینو ولدی له هم کول مې ورسته کړې چې ول غوا راويستې نو د یو وخت په بده ځان لالي د وخت باغوي لور کوي خو دومره ده چې هغه چای پکې لږ د سور پزې د پیوي د یو وخت چې بل طرف ته وګورو یو وړه غونته کمره ده او تاسو ته به ښکارېږي چې په نیمه کمره کې دوی ځان له د کچن ترتیب کړی دی او نیمه کمره د بوسو ډکه ده ولې چې چا غوا دا بوس مس په لوړي نه بدلته ایږدي هم او بیا په کچن کې بوس پراته ردی خبرې دغه دی چې سبا له داسې وخت هم راتلی شي الله دې نه کړي چې دې بوسو لږ ور واغستو نو بیا به دا حدیث ښکار یو موږ تاسو ډیر داسې خبرونه ګورو چې پلان کې ځي کې داسې بچیان او یتیمانان او کور کې اورو لګې دو تمره خلک خاورو ته اوس پاره لیشل هغه هم دغه مسلې وي داسې ژوند وي کچ کوټې وي پکې لرګي وي پکې بوس وي او د پخلی بندو بس هر یو سیس پا یو ځای کې ولې چې د وخت ضرورتونه ډېرې وي د جبر سپېړې او سختې ډېرې وي او په کور کې سهولت نه وي نو بیا به داسې کېږي هم چې په قسمت کې بیا د بچی هغه پای هم خپل نه رسی د یو وخت په بل چا لورکی د غوا په سر نو د یو وخت په یو ټیم چې د پیوس کې داسې که بیا موږ وګورو د خورای په دې بولقه باندې نظر وشي زی په زی سری ویری د خورای په پایزارو که موږ نظر وکړو کم یو بچی چې دی د پنځو خویندرو ډیر زیات نیازبین دغه د کپړې او پایزارو له خو کرا شونو په هغه کې خوړو سشته نه ختم پایزار دی خدا د یتیم بچی د ژوند سره تړلې خبرې دي هغه هم داسې وي چې دلته عموماً کپڑے هم پردی وي یا به بچی پایزار اوږد وي یا به لنډ وي کاکی ته مې په دې ګرمۍ کې د پلاسټیک بوټان وایي چپل مې نشته چپل به راشي د کم ځای نه خورۍ به چېرته چاله جامې وینځي سری به کې سل روپۍ به ورکړي هغه دوایۍ ته کې که هغه به سبزی ته کې که هغه به اوړو ته کې فیصله یې په تاسو ده د خو الله تعالی د رزق وعده کړې ده کنه په داسې کورونو کې په داسې ځایونو کې سبا کېدل بیګا کېدل او ژوند تیرول دا د یو معجزې نه کم نه دی خو رب وعده کړې ده وایي هله به سبا کم چې ستا روزي پیدا کم هغه ده کنه هیڅ نشته چې نوم دی اسکول ته ځي سوم کې پنځم کې پروګرام د شروع کېدو نه مخکې ډېرې زیاتې وخت کې اوسلګې بچولې ختم شو بچو کار لجے چلا خدمت کے سکار ان کے صحیح لوخین سے سکون یا چارو ہر اور سے سکو ہی چھو بیا لال سو روپے بیا در کے بچو جس سورا کی اصلیا پنځوس روپۍ باندې لوښي وینځي زګونو مګونو جارو کې هغه پیسې بیا کور ته راوړې څه پې کوئ بچو ول خپل مور له ورکړو اوله ور څه پې راوړ اوله ور یا دوایي پې وکړي
دغه ته نه دی لږ چې د دوه درې ورځې کار مې کو د اصل یو نیم سل باندې وزانه پلاستیک چپل ولم دې ګرمه کې ستا بوتان پخپو دي چې چپل په اخلو چې بیا ورله د کم ځای دوه یې په اخلو ته څه نوم دی ملایکا سکول ته ځو څنګه تر دې کې اوس تر دې شو څه نه یې بچو تم چار کار لے تار سو پیسے درکار کچھ کالر والا کلر تم کا کے پردی والا کلر والا مزدور لزے لک وڑو کلر ول لزے تر بسو روپے در کے پند سے را را لے یا 10 روپے را کے اب یا رات نکی 10 روپے در کے باغی بھی اسو کے بیا باغی بیا والا تر کال خپل کوم د لوبو ټیم چې بچوګه کې تلار شي نو میوې د پاره بیا پردی ما شومان کلر کې غیلې زی هغه چې هغه کلر بیا ور کبر تا چار کو چې کله ور کلر بیا ول کمرې را جارو کې ها او چې بیا هغه کله پټلا شي په کبر پرې ځه په اسلار شي نو باید چې کې چې کله تو جارو کول کې ما شومان جاړي بر تقاریږي نه وایه کبر پرې ته وای التا هول لاړشه نو رښتما را دي چې کا کې نه چې خلک له مزدوري کوي بچو کې صرف تاسو کوي موږ صرف کوو نه تاسو ولې صرف کوي نو که څوک ناراضه وکړ بابا نشته لا څوک نشته لا چې ته ونو چاله کار لنه زیخا سیدا چاله پر دې مزدوري نه کېخه تا ته بده میوی پیسې زمور لور کوم ته لبه درکه خو ته پر دیواله نه خلاره نور سیدا پل سکول به او خپل مدرسه به او پر دې کار بنه کیخه مدرسه ته جی هل ته سومې سپاره کایته کایته پورته سکه ته شنم دې خوشبو خوشبو اسکول ته ځې تو سکے کور کور کے کار کے چالا کور سکے چیتا گور اندی کچیتا چا تا گورے یہ پر کچھ خور تا گورے ټول خو کارونو له هم نشت لیولې کچه کاکای وای چې زه غک کچه خور ته کورم بل کاکای خو ته پاسه ولا کم خورځه چې کوی دن شوی کې دی شغه به هم ډیر زیاتې پردای مزدورای کړي وی ډیر سخت به لیدلې او ډیر زیاتې ستون زی به لیدلې خو بار اله خو مناسب نه غنلا دغه یو کاکې دی د سرم یو دو خبرې کوم خو خکاری ګرته نه چې د خبرو دی او کنه دی څنګه چې متاستوي داسې حالات دلته هم دی داسې حالات دلته هم دی د پینځو خويند یو روري ډیر زیات نیاز بینی په ډیر زیات دعاګان الله تعالی داسې بچیان ورکی په ډیر زیات باباګان له هم داسې مایند لیوانه لاړی شي دا مایند بیا لیوانه یو الله تعالی دراله نیک اولاد راکی دا یو سهاره وی د ژوند یو امید وی هغه امیدونه بیا داسې خړ پړ ژوند کوي کدا سې وګورو دا کپڑے ختم دي دا خو ماته د سر خپل ښکاریږي نه ولی چې کله زړې شي او بیا دویم لاس تا والی شي کپڑے نو غا مومن د سوي تاسو نوم دی ابراهیم ابراهیم څنګه تل مور جامې په ایزار علی هلو ولی نه علی بچو په ایو نن نه ایشي و سره نه دا جامې خپلې دي کچا در کړې دي خپلې سونه وخت دی شو با بعد لاغست وی جام دی او کوسه دی لاغست دی ابا جم دی وغا غشتی وی تو چالا کار مار کے تو سکے
I'm going to go to the school. خرمانه سمایا کاکای چوارې د چمه بلزل لتا سخه قصه د لراولم نو سخه یو نوې خو په مخ به تاسو خندالې دلی ویولې چې سمایا کاکای ټول د دریو کالو دوه نیم درې کالې د پلار د مرګ شو پلارې لیدلې نه دی نه خو یادېږي خدا او د پته لګیدې چې په جوین کې لا اول زل داسې پښتنو شو چې ستا سخه خي حافظه د لراولم خو زمونږ ویدار د اخلاص ویل پیر پنم پغه کې ډیر داسې مسافر جوین کوي چې داسې خويندو سره داسې کاکیانو سره د سیوخ کې وسلګو سره خپل خوشاله شریک کړي او هغه د خپل بچانو د رزق نه یو نه نه را لېږي هغه مسافر د طرف د سلګي شان پیسې در کوم په دې بزن لا کور لوړه والی سدال صابون نیم ګړتیا وی هغه پیو کې دغه کاکای بنور ماشومان قلارای نه دی له خپل طرفه د پیسو نه مازیګر می ویله پیسې ورکې هغه مسافر کمرونه چې د دوار زمن دی ډیر زیات هغه ته صد واغانې کوي سوای نه وات کوي د کاکای لوب کې جوړه پلاستیکي پیزار والی لا دې غوي کامیاب کې خدای پاک دې خوشاله کې چې زموږ د بچو سدونه نه کوي مونږ ډیر اړیان یو ډیر ته غوي خدای پاک دې ل خپل د غوړ کې خپل خزانه خپل د غوړ ول الله ور مسافر دې الله دې ال نو سات دې الله دې وت دا نو ور خې دا ډیر ګران خبره نه الله دې ول کاروبار ور کې چې سوق به روزګار یو سوق د غي الله دې ول خپل کاروبار ور امين خرمن دا پروگرام د یتیم آواز د کتیاړای محمد زمان مرحوم بچیان تاسو لیدل ډیر زیاتې سختي ډیر خمون او ډیر زیات دردونه کور حالات په هم تاسو کتلې وی د دې بچیانو ژوند په یو غوا باندې هم بدلېږي ولې چې دا کمپای پردی کور لزی او دا دوی ته د وخت کیلو دوه پای پاتې شي نو سل 200 روپۍ براشي دا بچیانی به کم اس کم چې دا سلور 15 کسان په 200 روپۍ ورسکار کوي نو دوی به کم اس کم پر دې مزدورۍ نه پی درې سلور بچیان خلاص شي د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي کیمرامن عمر اسر الیا سهار ال ورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ